ګریډ موږ په تیر دغه کې دا پیج پوره کړو فلټرز هم کړو اوس پسې نیکسټ ځو او دا اباوټ پیج کو اباوټ پیج کې دونه څه نشته صرف یو د فلیکس یو وړوکی شان دی بل پراپرټي د هغه پکې ډسکس کوو نو خپل کوډ ته به راشو دا یو دی بالکل دا انډیکس پیج به زه ریپلیس کم ډوپلیکیټ پې کم او دې له به زه ورکړم چې اباوټ ټیک دلته کې به زه اوس دا لینک چینج کم دا به اباوټ کم په انډیکس پیج کې به هم اباوټ کم ټیک شو انډیکس پیج کې کار نشته زموږ خلاص دا به کلوز کو ریسیپیز پیج کې به هم دلته کې اباوټ کم ټیک شو دا پیج به هم کلوز کو او دا شو اباوټ پیج دا اوس د هوم اپ پیج ټمپلیټ دی په دې کې به زه هیډر پرېږدم او دا سرچ والا سیکشن سره سرچ سیکشن به پرېږدم او دا نور پاپولر سیکشن به هم ډیلیټ کړم او دا بل سیکشن وینټر سیکشن به هم ډیلیټ کړم دا دوه بټې زه والوځم ټیک شو او دلته کې به زه یو سیکشن کولاو کړم او دې له به زه ورکړم کلاس به ولیکم چې اباوټ ما په دې کې سیکشن اپلای کړی که نه دا وګورو ها بالکل ټیک ته سیکشن مې اغستی کلاس مې نه دی اپلای کړی کلاس اپلای کول ته مطلب دلته هم ضرورت نشته او په دې سرچ سیکشن کې به زه لږ چینج وکړم دا سرچ باکس پکې لرې کړم سرچ باکس ضرورت نشته ورسره کانټینر کلاس هم لرې کړم دا دی سرچ باکس به لرې کړم ټیک ده اوس که زه دا پیج وګورم دا اباوټ کې دا اباوټ فوډ بینچ ټیکسټ به کاپي کړم او په دې کې دې فوډ بینچ په دې کې ورسره اباوټ ولګوم زه ټیک شو او اسمان پروجیکټ فولډر لینک CSS دا کوم ټیګ لاین چې دی دا ټیګ لاین به کاپي کړم او دا به ولیکم په دې سمال دغه کې ټیک شو دا هم راغی دا سرچ باکس پکې اباوټ پیج ته راغلم ها دا راغی دا ټیک شو اوس په دې کې دا کوم ټیکسټ چې دی دا به ولیکم سیکشن مې واغستو په سیکشن کې خو بس یو ډیو کانټینر او په هغې کې به دننه بیا خپل دا ټیکسټ ولیکم نو زه به یو کانټینر کلاس والم ټیک شوه او په کانټینر کې بیا ما په یو ډیو کې دا لیکلی دي او دې له سټایل ما دغه شان ورکړی دی میکسیمم ویت کلاس مې ورته نه دی اپلای کړی 400 پکسلز او بل چې دی ټیکسټ الاین سینټر او بل مې پکې څه کړي مارجن آټو او په دې کې مې دا به پکې ولیکم ټیک شوه په دې ډیو کې او دا پکې بولډ دي ټیک شو دا دغه شان راغی بس لینک اف کوډ از هیر دا به پکې کاپي کم ولګوم به دلته به یو بی آر ایډ کم بل بی آر به هم ایډ کم لینک اف کوډ از هیر دا هیر به زه په یو ټیک کې بند کم او فرض کړه دلته کې HREF دلته ولا ما لینک ورکړی اوس دلته کې ضرورت نشته تاسې ډیمو ده ټیک شو نو دا هم راغی هلته اوس په دې ډیزاین کې یو پرابلم دا دی دې ته وګورئ دلته کې لاندې خالي سپیس دی ټیک شوه خو هغه خالي سپیس دې کور کړی دی او دا فوټر یې بالکل اینټ ته رسولی دی او دلته کې دا فوټر دلته کې راغلی نو دا بد ښکاري د دې دپاره به زه داسې کار وکړم چې دا کوم باډي ټیګ چې دی
باډي که دې خیال کړی په دې کې مان له کې کلاس اپلای کړی دی اباوټ پیج یو کلاس مې اپلای کړی دلته کې به هم کوم باډي ټیګ چې دی په باډي ټیګ باندې زه یو کلاس اپلای کوم اباوټ پیج ټیک شو او دې به زه اوس په CSS کې ټارګټ کوم اباوټ پیج مو ورته ولیکو او دې ما په CSS کې ټارګټ کو او مینیمم ویت چې دی زه اوس دا کمنټ کوم دې زه انسپیکټ کوم ټیک شو په دې باندې زه رایټ کلیک کوم دې به سیټ ته کوم ټیک ده او که زه اوس په دې باډي باندې کلیک کوم باډي ټیګ دا دی نو دې هایټ چې دی دونه دی ټیک شو لاندې نور سپیس چې کوم خالي دی هغه په هایټ کې نه دی راغلی نو دې مینیمم هایټ په زه سیوا کوم minimum height په سیوا کم او 100 VH view port height په کم چې څونه د سکرین height یا کیمرا height په دې minimum شي که زه اوس په دې لپاره سره ولم د دې height چې دی 100 VH شي کدا پراپرټیز دې څنګه بند کم وګورم height دونه دی او چې 100 VH کم نو view port height چې څونه د سکرین height کم سي کم height پر دا هغه هم شي ټیک شو اوس په دا کو څنګه چې دا کانټنټ چې دا به ټول ځای ونیسي دا about page چې دی په دې باندې وزه display flex کم display flex ټیک شو ما ډسپلی فلیکس کوم که تاسو دې ته خیال وکړئ د دې په کالمز کې راوستل او یاد شي ما ویډیو چې فلیکس چې دی هغه بای ډیفالټ آیټمز چې دي هغه په دغه کې ډیزاین کوي بای ډیفالټ پراپرټي هغه کالم وي نو که زه فلیکس ډایرکشن دغه کم او زه ډایرکشن زه کالم کم ټیک شو سوري بای ډیفالټ چې هغه په یو رو کې ډیزاین کوي ټیک شو دا زه کالم کم ریورس کالم کم الټه به شي چې کالم کم دا شو په یو کالم کې ډیزاین ټیک شو اوس په سی چل وکم دا یو فلیکس شو اوس دای کې چې تاسونه دنه کم ټیکس دی لکه دا هیډر ټیک شو یو دا مین ټیک شو فوټر ټیک شو دا از ا کالم آیټم فلیکس آیټم ټریټ کیږي ټیک شو نو په دې کې وسه دا مین ټارګټ کم او په دې مین باندې بدل د یو پراپرټي اپلای کم چې فلیکس ګرو او 1 فلیکس ګرو مو 1 مطلب دا که فرض که خالی ځای او اویلیبل دی تا نو دې ګروش یو هغه خالی سپیس کې دی ونیسي نو چې دا یو پراپرټي ما په دې اپلای کړه نو دې هغه خالی سپیس ونیو ټیک شو نو دا پراپرټیز به اوس دلته کې ولیکم اباوټ پیج ته مې چې هایټ پیدا نه او ډسپلی به شي چې فلیکس او فلیکس ډایرکشن چې دی هغه به شي چې کالم او ډاټ اباوټ پیج کې به کم مین ایریا چې دا هغه به فلیکس ګرو چې دا هغه به 1 شي 1 مطلب یس دی به فلیکس ګرو کوي نو په سونه یو وړو کې شانتي دغه یو سو لاینز په ولیکل چې ډسپلی فلیکس فلیکس ډایرکشن او فلیکس ګرو او هغه فوټر چې دی هغه ښکته راغی ټیک شو نو د دې سره تقریبا چې دا سونه سایت چې هغه تیار شو او وړو کې شان پروجیکټ ته خلاصم دا چې هغه پراپرټیز پکې موږ کور کړو نو که فرض که تاسو په دې باندې پریکټیس وکړئ او مختلف لیاوټس په وګورئ او څه باندې نه پوه شئ تاسو وکړئ بیا به دغه کم پوه کم کې او کېدای شي څه دغه به کېدای شي ځکه دا لږ ایډوانس دی نو په پوهېدو کې به لږ ګران خو دغه پوه کوي وبه شي کور به شي ټیک شو